څوک فوټبال کوي ګول فوټبال کوي ماشاءالله او زما ټیم څو غوړې پاتې فوټبال کوي ماشاءالله ماشاءالله ګوري وا درې السلام علیکم و رحمت الله دوستانو من خو مسابقه شروع ده راغلی استو پغبان ته د قصر سره شاید تاسو ټول بلدی کډ کوم ورونه تر راغلی ماشاءالله ډیر خسته زیده هر چا چې دلته په دغه کې برخه غسته ده د جوړولو کې د ترتیب کې البته د امن الله خان د وختو ده نو اوس موږ دلته د قمر بنسټ ملګری هم راغلی دي ګور سره د ماشومان د چوینې د یقین خصوصي خونځې شاګردان دي ور سره د دې استادان هم راغلي دي فقط د یو تفریح لپاره په خاطر مراوست دي چون غوښتل مو د تفریح کې مونږ یو وینو د سره ځینې تجربې هغه هم شریک کو نو الحمدلله زمون خصوصي ملما محمد شیرازی ورور هم دلته د اسلام کوسس نه د امریکا کې اوسي او دلته راغلي دي د حالات ګوري ماشاءالله ډیر کوم کنه هم کړی دي ولای ته هم خیر او برکت ورکی تاسو کچیر ته غواړي خپل دغه بچي مو په خو یقین خوانځي کې داخل کې مطمئنه یو کال لوسه دې نتیجه وګوري چې تاسو بچی څنګه روزل کیږي دې ته په هر برخه کې موږ روزنه ورکو هغه کې اسلامیات دی ساينس دی ټکنالوژي ور سره اندرنګ جبې هغه شی چې نن سبا ورته اړتیا ده غل ته به ان شاء الله دا درس ورکول کیږم داسې دا تاسو ته کوم درسونه درکول کیږي مکتب کې موږ تاسو پښتو زری ساينس ساينس انګلیسي انګلیش او قران مجید بل څه قران کریم الحمدلله استعدادونه شته او استعدادونه به روزل کیږي دا هغه دا به ان شاء الله د ملت بچی وي دا به ان شاء الله د امت بچی وي دا به ان شاء الله دا سفارغو چې انده کې د دې مملکت سرنوشت سازي د دې مملکت واګي پلاس کی ان شاء الله هم دا ستا کنه کوشش خو وکوي کنه ډیر مننه نور هغه ماشومان وګوره موږ به خپل لوبي ته ادامه ورکوم خدای پامان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا جاهد الكفار والمنافقين والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين صدق الله العظيم رحمان رحیم ترانه سرزمین بیا شیا نگشتم خانه به خانه گشتم بی تو همیشه باغم شانه به شانه گشتم عشق یگانه ای من از تو نشانه ای من بی تو نمک ندارد شیر و ترانه ای من سرزمین من خسته خسته از جفای سرزمین من بی سرود و بی صدای سرزمین من دردمند و بی دوای سرزمین من ماه و ستاره ای من راه و دوباره ای من در همه جانم شبی تو گذاره ای من سرزمین من خسته خسته از جفای سرزمین من بی سرود و بی صدای سرزمین من دردمند و بی دوای سرزمین من گنجی تو را بوده از بر و از رفی
سرزمین من، خسته خسته از جفای سرزمین من، بی سرود و بی صدای سرزمین من، دردمند و بی دوای سرزمین من. تاسو ول لوبو کوي کتر نه وای لوبو ته ډیر راغلی لیواله دی لوبو کوسی ده کنه او ساتیرو کو بس راځي بسم الله جزاك الله خیر څوک فوټبال کوي څوک فوټبال کوي ماشاءالله او زما ټیم څوک غواړي پاتې فوټبال کوي ماشاءالله ماشاءالله ګوري تاسو ټیم ټول خالی شو ولا یو دوا درې ها به ته پاس کوه واچ افرین بافری پری پری ته چا سره چاسره والا کیا بغش یو بل شو بل نک افرین پاس کا پاس کا پاس دیو پاس کا ها یہ پاس کا نا دیو ال چاسره تو اے بولے نا کیا یک صفر شد رئیس گناه یک گل مارده ما صفر هستیم اونو یک هستن توجه ماست که خداوگار نکنن در اوجه اونا رو ریکارد کن برو دونا ریکارد که چی میکنن خب مکه بیگه از اونا نه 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 کم بازی که گرکان سیشی؟ گرکان گرکان؟ زه ګیره کانو کې چې وګورم خاصه شو هذا بال مزكو هذا داغه منی یو صبر کا پروان کی ادا دا وټه باګیو وټه وټه نه هغه دې زابېږي ها دوا درې السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستانو ماشومان خو مو کتل لوبي وکړي کلیپونه به وي اوس د ناستې خپل ډوډۍ خوري ډوډۍ نه ورسته ان شاء الله بیا خپل لوبي کوي تر سوچ دی ستلی شي نو چې ستلی شو هغه ورسته بیا موټر ته ورخېګو چې تر سو خپل کورون ته لاړ شي ماشومان ستلی خو ناستې نه ها ډوډۍ مو څنګه ده مزیدار ده کنه ها څوک پریز پکې نشته نه څوک پریز ګوتا پورته کې چې یخنی ور دراوړو نشته څوک خطا سو کې روزه سوګ دی ا څوک روزه دی یو م روزه نشته پکې خزا سمه ده نو الحمدلله دوستانو خبا استعداد ما شومان دي کې زینې راغلي نه دي البته دا ما شومان چې من راولو چکر ته د تفریح لپاره راولو د کورنۍ اجازه سر لازمی وي زینې د ما شومان شته چې کورنۍ اجازه نو ورکي نو مشکل نشته من خوشحالي ګو څومره چې د خپل د فامیل یا د ماشومانو خیال وساتل شي همداسې ښه وي خو نو که چېرته تاسو هم غواړئ په داسې سالم محیط کې مو بچي روزنه ترلاسه کړي یقین ښوونځی انتخاب کړي جلال آباد قندهار پروان کابل اوس لپاره آینده لپاره انشاءالله
نور ولایتونه هم په نظر کې دي. یقین سره اوسئ روښانه راتلونکی به وي. السلام علیکم. شرم جان سی په دوزی کته میالی د پشت شل بالا پیش آمد ماشاءالله. ان شاء الله نان خوردن و عالی یک تحفه در نظر گرفته شده. جاکارتا صبح کروشتکار دیجی کامدن او رو بهش تسلیم میکنیم و باز ان شاء الله میتونن طرف خانه خودشان برن و شرم جان همچنان طرف خانه خودش بره ان شاء الله. او رو تعقیب کنیم. گفتم شما نخودشان رو میفهمم.